روجر روانه ده او د بتسمتاینه په صابای زندګی چې کمنو چې روجر راشي نو په خلکو باندې پریان او جنات کینی او بس تش بډی ته په صابای زندګی مشران نه سره موجودی دا د دومره خلکو د ریپس چې مې رباني وکړي روړه دا روجوني شي روجه خو د صبر او تحمل نوم دی او تاسو کې بیا مړی پوهی او روزانه پروسه کل تقریبا 65 مړی په صابای زندګی په صرف پروژه کې شي نو بیا روجي څه د پاره نیسي نو دا وخت موږ سره مشران موجود دي دوی سره به خبرې کوو د روجي په واده مهرباني وکړئ د صحابۍ خلکو تمام چې صبر او د تحمل نه کار واخلئ دا مړی مه کوئ دا مړی کول دا چې کوم دی دا د شیطان کار دی شیطان یې تړلی یو او تاسو هغه شیطان بیا چې کوم دی نو پرانیزئ او بس درد درد هم راغستئ په صحابۍ زله کې تک مړی کوئ نو که روژه نشي نه نیسلی نو مړی مه کوئ مهرباني وکړئ رحمان الرحیم علیزی صاحب ستاسو ډېر شکریا چې په خپل شیشه زما دا خبرې چې کوم دي د روژه باره کې تاسو وکړي عرض دا چې اسلام چې کوم دی دا د امن مذهب دی او دا روژه چې کوم ده دا موږ دا درس راکوي چې موږ انډیورنس برداشت صبر او تحمل وکړو او قرآن کریم کې دا بیا بیا راځي چې والعصر ان الانسان لفی خسر ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر د روژه بنیادی مقصد چې کوم دی هغه خبره کول دي او د صبر په کار اغوستل دي نو په کار دا د صحابه خلکو د پاکستان خلکو د خیبر پښتونخوا خلکو نه چې هغه د قرآن په سپیرت کې او د پیغمبر علیه السلام د حکم په رڼا کې هغه اسوه حسنه چې کوم ذریعه اصول دي هغې په رڼا کې دا هغه وکړي چې صبر نه کار واري او د مقدسې روژې په دغه کې چې څومره دغه کېږي نیکۍ وکړي عبادت وکړي او د امن پیغام ورکی دی کې زمنګا د معاشری فلا دا نو مې ساتم چې ان شاء الله دا روزه چې کومه روانه ده بل هفته کې دی کې بمنګا د مسلمانانو د صبر او تحمل د برداشت مظاهره کو او خپل عبادتونه به د الله پر رضا کې کو او د ملک او د قوم د ترقۍ لپاره به کوشش کو علي زين صاحب او امیر یوسف زين صاحب تاسو ډیر شکرګزار یم بسم الله الرحمن الرحیم زه د اسلامي جرګې او ممبر ما سردری مینم دے دسکندری ما او زو تاسو طول لدا پیغام در کو ما چرو جا رالا او دے رو جا کے سمرا چی دا امن وقت دیر کی دمرا با بیختاری زکر چی دا منگ پا علاقہ باندے با دے رو جا کے زیاد تر مرگولا کی گی نو دا سمرا چی کے دیشی نو گورا دا دا رو جی میں آشتا دا نوٹ میں آشتا دے کے ذکر کل غالے قرآن پاک سبق بل غالے عمرے کل غالے او خکار نا کل غالے نو الله پاک دې موږ تاسو ټول بچ کې په خپل هم سوچ په کارې سره روزه نیسي کنه نو لږ برداشت چم کوي د بل سړي خبر دی سنا څه برداشت کوي او دا هغه مناسب چې نو ټول وخت تیر کوي لکه چې موږ په علاقو کې څومره پوره کیږي په روزه کې نو زیاتر جګړې او مرګونه کیږي زما روزه نو روزه خو دې لپاره چې روزه د امن لپاره ده بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې علي صاحب سوال وکړو چې د روزي متعلق تاسو د خپل صحابه عوامو ته داسې د اصلاح یو څو پیغامات ورکړي هغه کې زه تاسو صرف یو خبره کوم د امن حوالے سره چې امن ای نار سره بیٹھی کی روزي با په ګرمای کې په سرځای کې زی راځي په مهنګای کې بزی فرزانه کې بر عزیزی خو د ټولو نه اهم شی چې د ناغه صبر او برداشت دی چونکی دا رمضان المبارک میا شدا کدا تاسو د علماء کرام له تاسو کوي چې دا رسې شي لپاره دا الله پاک اولی جدنو دا میاش پر دې دوله سو میاش ته کیو رمضان المبارک چې دین منعقد کړی دا او دا مبارک میاش تا دا صرف د عبادتونو د صبر د تحمل میاش تا په دې کې بالکل د جنگ جګړې نه اجتناب کوي کم کې سورج استاسو دی کې په آرام او په سکون سره سر تر رسول شي ګل پینډینګ یو ساته ان شاء الله تعالی د اختر نه بعد به کوئی بالکل ډس تماچی جنگ جګړې طرف ته مزي دا میاش په خوشاله او په امن په خپل ځان په خپل بچو تیر کوي نو ان شاء الله تعالی الله پاک تاسو ته ډیر زیات اجر درکړي علي زئی صاحب زمونږ د خپل علاقې صحابه د ټولو مشران او علما او تا دا خاص ته چې په جمعو کې دا خبر هو کی چیرا روجا دام نامان سیز دے پروجا کی وا ډیر صبر او او دا دغنا گزارا کوئی هر چا سره گزارا کوئی او دا خود صبر او دا برکت میاشتا پدې کې چې بالکل ام نامان صحابای کې نو صحابای عوام په خوشاله او ام نامان دی برقرار او ساتلې کې ډیر مهرباني رحمان الرحیم زه د خپل طرفه د ذل صحابای ټول عوام ته دا اپیل کوم چې روانه روجا
نه لږ د صبر نه کار والی او د الله د رضا لپاره که څوک دوه خبرې درته سیواو کړي یو خبره سیواو کړي نو هغه په زړه مالی هغې له ټول ورکوي او جنګ جګړې مه کوي او قتل و غارت نه او د بې ناجایزه مړو نه او جنګ جګړو نه د الله د رضا لپاره ځان بچ وساتئ. الله وروڼو ته د صحابه جلې ټول وروڼو ته دا خواست دی چې خپل ملځی په کور کې جرېږې جنګ جګړې په کړو کې جرېږې جنګ جګړې د دې نه ګورېز وکړي او خپل وخت چېرنه داسې تېر کړي چې روژه وخت تېر کړي هېڅ قسم دا کومه ځای چې روژه راوړلی ده ټول وروڼو ته زما دا اپیل دی چې هېڅ قسم دا کومه ځای چې داسې کار ونه شي چې خدای پاک دې خفه کېږي. رحمان الرحیم. زه د ترانسپورټ صدر حاجي صاحب عبدالله جان خبرې کوم په ضلع صحابۍ زما ټولو د ضلع صحابۍ عوامو ته دا درخواست دی او ترانسپورټرانو ته چې پروژه کې به ډېر د تحمل او د برداشت نه کار اخلي او روژه چې ده دا د خیر میاشت ده په دې کې به د یو بل سره همدردي کوي د سوارلو سره به بدتمیزي نه کوي او پرامن طریقې سره او کم مخلوق چې کم ډریوران چې وي هغوی ته به د خوش اخلاقۍ سره به د سوارلو سره په خوش آواز سره او په اخلاقو سره خبرې کوي او د یو بل سره به د ورورولۍ په شکل باندې ځکه چې روژه یي دا د ثوابونو میاشت ده او په دې کې به د یو بل ډېر احترام او خیال ساتئ. ټولې ضلې انتظامیې او دغه ته زما دا درخواست دی ترانسپورټرانو ته چې خاص پروژه کې به د یو بل سره ډېر ولیکوي او د امن فضا به قایم وي د یو بل خبره به برداشت کوي.